أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقال الذين لا يرجون لقاءنا وقال الذين وایا کسان لا يرجون لقاءنا چې امید نه لري د مونږ د ملاقات لولا انزل علينا ولی مونږ نه نازل کیږي په مونږ باندې ملائکه وي او نرى ربنا ولی نوینو مونږ رب خپل لقد استكبروا في انفسهم دوی کبر کړی خپل نفسونو کې وعتوا عتوا كبيرا او دوی سرکشی کړی دا په سرکشی لوی سره یوم اغورز يرون الملائکة چې دا کافرانو ویني ملائکه وي لا بشرا یومئذ للمجرمین نبی خوشحالی او زیری بنی په دې ورځ باندې مجرمانو ته زیری خو طالبانو په خشي باندې سړی چاته ورکي معنا د دیتم په خشي باندې زیری نه او په بد شي باندې بوي ويقولون حجرا محجورا وعيبا حجرا محجورا كافران بواي حجرا حجر دا عذاب دا محجورا ويقولون وعيبا حجرا منعك للسويدا محجورا فن منعك ولسرا يعني من محروم يلو عرش خيرنا یادک یوم اغورس يرون الملائکة لا بشرا یومئذ للمجرمین وایبا دغه مجرمان حجرا چې من کړل سوی د لموننا محجورا فمنعک ولسرا وقدمنا الى ما عملوا او اراده کړی دا رسیدلیو مون الى ما عملوا من عمل الى ما اغشیتا وقدمنا رسیدلیو الى ما اغشیتا عملو چی کړی دی منگل عملوننا فجعلناه هباء منثورا منگر زولی دی هباء گرد منثورا تیت یعنی دوی اعمال مدسی گرزولی لکه گرد غندی تیت معنی ات جین نسی اصحاب الجنة یومئذ اصحاب د جنت یومئذ فدیو رزبا خیر مستقرا خیر په اعتبار د استقرار و احسن مقیلا او خبی لحیثیت د قیلولی یعنی لحیثیت د قیلولی نبوم دیر خوی طالبانو جنتیانو به د استقرار للحاظ او د قیلولی طالبانو علماوی نو جنت کی خو چې قیلوله سته ده نو قیلوله خو د شپې نیمایي ته د ورځې نیمایي ته ویل کیږي نو هلته خو جنت کې خوب نسته ده نو امام فخر الدین الرازی وایي وی دلته مراد د خوب نه آرام ده یعنی معنا جنتیان به هلته ډېر په آرام باندې وي مطلب دا د ترنه یا حقیقتا قیلوله سته ده دا هم یو قسم نوع ده ځکه قرآن بیرته ورته ثابته کړي خوب نسته ده نور خوبونه صرف دغه وخت کې سته ده یا مراد د قیلولې نه آرام مراد ده نو طالبانو ټولو خوبونو کې ښه خوب چې دا د قیلولې خوب ده دا مستحب ده چې انسان د غرمې په وخت کې قیلوله وکړي یو انسان چې د غرمې په وخت کې قیلوله کوي نو دا مستحب ده ورته خصوصا هغه کسان چې کارونه کوي چې د غرمې په وخت کې خوب وکړي دغه تر ټولو نه بهتره خوب ده و یو بعضې د موږ حنفي فقها وایي وای د ماښامو د ماخوستن په مابین کې به نه ویده کېږي دا مکرو ده او د مازدیګر مانځه نه وروسته به هم نه ویده کېږي دا مکرو ده دا تنزیهي مکرو دي او د سهار د لمانځه نه وروسته د سهار مانځه نه وروسته به هم طالبانو ویده کېږي د سهار مانځه نه وروسته علما وایي نه به ویده کېږي صرف خلاف الاولاد فتاوا سراجیه تاترخانیه او نور علماء لیکلي کوم حدیث چې راغلي دي په منع کې هغه حدیثونه ضعیف دي نو طالبانو د سحر مانځه نه وروسته ویده کېدل جایز صرف خلاف الاولاد بس
ویوم تشقق السماء بالغمام یادک اغورس تشقق السماء بالغمام چې راو بچوي اسمان فوریزو باندې را نازل بسی وریزه اسمان به وچوي وننزل من الملائکة تنزیلا ویوم تشقق السماء بالغمام ونزل الملائکة تنزیلا او نازل بسی ملائکه وی په نازل اولو سرا نازل بکرل سی مجهول سی غدا نازل بکرل سی ملائکه وی په نازل اولو سرا د الله طرف نه به ملائکه راسی الملک یومئذ الحق پادشاہی په دې ورځ باندې د قیامت په ورځ حق او ثابت ده للرحمن الله لرا وكان يوما على الكافرين عسيرا د دورز د قیامت په کافرانو باندې ډیره سخته ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا دا دسی چلو طالبانو عقبه ابن ابي معيط دیو کافرو د عقبه ابن ابي معيط بچی کله شام ته تجارت ته لاړ د مکی کافرو شام ته بچی کله تجارت ته لاړ نو بیا به بیرته چې د غجی نه راغی او ملمستیا به کوله رسول الله صلی الله علیه وسلم بم دی دعوت ته دعوت کو دی ورځ رسول الله صلی الله علیه وسلم دعوت کړیو نور د مکی مشرکان مول رسول الله ویلې ز ډوډۍ نه خورم نو وی ولی نه خوري وی ایمان راوړي بی عقبه ابن ابي معيط ایمان راول د رسول الله ملګریو او د بل ملګریو ابي ابن خلف بیا دوی چې خلاص وسوله هغه ورتویل دي څور توای دي ابي ابن خلف خبر سویو چې عقبه ابن ابي معيط صابي سوی د صابي بدوی غ چاته ویلې چې له دین نه وکټلای دا لکه و زمانہ کې خکلک مسلمان ته ارهابي او تروریست وای نو هغه وخت کې به مرتصابي ویلې نو بیا هغه ورتویلې چې ورته وای دی عقبه ابن ابي معيط ته ابي ابن خلف وی دین نه وکټلې وی وای ولی وا وکټلې نو وای هغه ډوډۍ نه خوړله زه مجبور سوی وم وی کبیر ته په محمد باندې صلی الله علیه وسلم کافر نسولې نو زه د تا سره ملګرتیا نور نه کوم نو او ورزی به رسول الله ته بلاړی ورته کوي نو عقبه ابن ابي معيط ورغی رسول الله ته لاړی ورته کړلی عربو کې طالبانو دا عادت ته چې درنه بد راسي بیا لاړی درته کوي نو لاړی ورته کړی ولی نو هغه چې لاړې د تور ټکړې وي مفسرین وی دا لاړې بیرته دي درا تاوسولې دی قبله ابي معيط لاړې خپل د باندې بیرته راغلې او په دې مخم ولګېدې دا لاړې دوه ټوټې سي او په دې مخم د مخ په خپل لاړو وسوځېد بیا نبی علیہ السلام ورته ویلې عقبه ابن ابي معيط ته وی کله مکې نه دی باندې چیرته گیر کم خوان بدر کی بیا طالبانو چې کله بدر ته سو رسول الله صلی الله علیه وسلم دغه عقبه ابن ابي معيط ته ویلې ز چې زو بدر ته زو وی زنزم ما ته رسول الله ویلی دي چې باندې دی گیر کم نه دی پرېګدم دوی په دیم ګوره پویدل چې رسول الله کم شي ته عزم او اراده وکي هغه کوي نو بیا رسول الله سلام د خلق ورتل نه ته د قوم مشر خامخا بزي تسرو خلره وغړې را تیز ده که جنگ سخت سره او تکته بیرته مکې ته بوی چې ته نو بیا هغه ژوندي کم کسان چې په بدر کې نیول سوي ول دایم پکې ژوندی ونیو نو یو کس له هغې نه دوه کسانه مړه کړل یو نضر ابن حارثه ولکس یو دی دا دواړه نبی علیہ السلام ته راوست نبی علیہ السلام ته وی ما مړ کوي نو دا نور نه مړ کوي وی نه وی بچی به می چاته پاتې کیږي وی الله ته پاتې کیږي نو به طالبانو الته مردار کو الله دغه آیات را نازل ک چې په ورځ د قیامت به عقبه ابن ابي معيط په دې خپلو لاسونو باندې خلی لګي وای به کش کې مې د رسول الله ملګرتیا ټینګه کړې وای او د ابي ابن خلف ملګرتیا مې نه وي
رسول الله طالبانو په خپل لاس باندې یو سړی وزلی ده چې هغه همدغه ابی ابن خلف ده. دا طالبانو رسول الله وزلی ده. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. نو طالبانو بد ملګری بیګاره نه چا د لاهور نه پښتنه وکړله وی دلته مونږ یو یار افغانان خو طالبانو زنده‌باد دي نر زمن خو دي وی دلته پنجاب کې یو سړی ده افغانای ده وی روزه خوري وی دومره مزړه په تنګ د کوټه کې مم ده ما ورته حنفي فقها وی چې چا جهرن روزه خوړله مرګ یې روا ده وی ښځه صحیح ده میل مړه کول خو به اوس دغلته درته مشکل جوړ کړي خو داسې زپ ورکه چې شپږوله غتې دي ماله خوانم ورکه ماښام مې بیرته خبر راکوئ داسې مې کړی ده چې ټکټ مې ورته وکوئ ومې مل زه دې نر بچیان ګمان کوم چې ولوګرای او دا اوس مې یو ټلیفون جیک راته ویلي وي دلته روزه خوري دته مې میلم همدغسې که مړه کوای مه کنې د مرګ فتوا او فقها ورکړې ده میل داسې که که نه وی انتظار اوسېږه وروسته وی بیا حال در کومه دا د موږ د موسیي وی لږ وخت وروسته بیا درته ټلیفون کوم پې خبر به سي چې څه مې پې کړي دي همداسې ورسره پکار د من رأى منکم منکرا فلیغیره بیدي بد ملګری څوک څه کوي طالبانو. ويوم يعض الظالم یادک غورز يعض الظالم على يديه چې خوله به لګوي ظالم على يديه په خپلو لاسونو یقول وایبا یا لیتنی اتخذت مع الرسول سبیلا کاش کی می نیولې وای د رسول صلی الله علیه وسلم سره سبیلا لارا یا ویلتا لیتنی اے افسوسا کاش کی می لم اتخذ فلانا خلیلا کاش کی می نوی نیولې پلان کای کافر په ملګرتیا باندې لقد اضلني عن الذكر زي گمراه کړم لپند لقرآن بعد اذ جاءني پس لدی چې زور تراغلم وكان الشيطان للانسان خذولا وكان الشيطان د شیطان للانسان انسان لرا خذولا بلاری کون کئی انسان غلوی انسان خطا کوي. نو الله دې موږ د کافر د ملګرتیا نه وساتي. طالبانو علما وی کتابونو کې چې ورځ د قیامت سی او الله درته وی چې ځه جهنم ته روان سه د عقبه ابن ابي معيط د کافر ملګرتیا د مختار کړي وه څه خپل کافر سره تیزه نو هلته به در پویات سی چې مولا راته ویلې چې ملګرتیا یې مه کوه کاش کې مې منلې وای ولی می د شیطانو د عقبه ابن ابي معيط خبره منله. وقال الرسول وویلی رسول علیہ السلام یا رب اے رب دما ان قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا اتخذوا ان قومی دما قوم تدا اتخذونی ولیدا هذا القرآن مهجورا دغه قرآن نیولی دا مهجورا ترک یعنی عمل نه پی باندې کوي د مشرکانو د مکې نیولی دا قرآن دا عمل نه پی باندې کوي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا همدسې من ګرځولي دي د هر نبي د پاره دښمنان من المجرمين لمجرماننا وكفى بربك هاديا ونصيرا وكفى كافدا بربك رب لردي هادي ونصيرا او نصرت كون كي رب هادي بستو نصرت كون كي. نو هر نبی دی پاره دښمنان هغه مجرمان وي. طالبانو د علماو دښمنان مجرمان وي ځکه نبی د هغه وارث ده نو د هغې ملګري د هغې دښمنان هم دا مجرمین خلک وي. نو طالبانو اوس هم د حق و د باطل بیا معلومیږي. راځئ حق و باطل وپېژنو. حق هغه ده چې علما یې ډېر دي، باطل هغه ده چې مجرمین یې ملګري دي. نو د حق و د باطل په دې باندې هم سره هغه کېږي. او یو خدا وی چې علما یې ډېر ملګري وي او بل دا وي حق علما یې ملګري وي هغه علما چې هغه حق ویونکي وي.
وکفا بربک هادیا ونصیرا، کافی در رب دیتا هادیا ہدایت کون کئی، ونصیرا او نصرت کون کئی. طالبانو الفقه والمتفقه په نام خطیب بغدادی یو کتاب جوړ کړی. دی کتاب کې لیکلی دي و یو ورځ د شیطان هغه ته ویلې، د لمسیانو د شیطان ته ویلې چې عالم مړ وي ته ډېر خوشحاله یې، او چې عابد و بزرګ مړي هېڅ باک دیم نه په باندې. دا ولې وی د عالم ورته ویلې چې دا د دې وجې نه کله چې عالم مړ سي خوشحاله یم او عابد مړي خوشحاله نه یم، هېڅ باک مې په باندې نه، راځئ دا به در وښیم. نو اوس طالبانو د شیطان د لمسیانو هم علماو سره ډېره ورانه ده. وی ورته ویلې یو عابد ته ورغلل. طالبانو عابد هم د الله عابد ده، د الله عبادت کوي، خو د ده نفع لازمی ده، د عالم نفع متعدی ده. طالبانو اوس د بزرگانو سره د خلکو ډېره ورانه ده، د کافرانو که علماو سره. بیا هغه علماو سره ډېره ورانه ده چې هغه مبارز وي، عزم لري، اراده لري، او داسې خلک د الله دین ته راشوقوي چې چا روزه خوړله په ښکاره باندې ورته وایي څه کار مه ورسره لره. نو دغسې ملایانو سره هم بیا ډېر کار نه لري. هغه عالم سره کار لري، هغه مولا ته وایي چې هغه مبارز پاتې سوی، مبارزه کوونکی وي. نو شیطان ورته ویلې راځه چې در ویښیم. عابد ته ورغی، یو سړی عبادت کوي، تسبیح اړوي، سبحان الله سبحان الله. شیطان ورغی، شیطانه عالم عابده الله قدرت لري چې دا ټوله دنیا په یوې اګۍ کې یو ځای کې، والله څه درته ووایم نو بغیر له دې نه چې نه اګۍ غټه کړي او نه دنیا وړه کړي، والله څه درته ووایم نو عابد بس شیطان د ځان داسې د مستفتي او د سوال کوونکي په شکل باندې جوړ کړی، اور شیطانانه مو سره دي د انسانانو په شکل باندې ووتل. ورته ودې لیدل وي د دې نه زه نه ډارېږم، څنګه مې درته کافر کړ. د الله قدرت او د الله په صفاتو باندې به علم لرې، که شک دې پکې و که کافر یې. لاړ کله چې لږ وایي راځئ عالم ته ورسو. عالم ناست ده او شخ بریتونه او کږه پډګۍ وهلې. نو چې شیطان ورته راغی سلام ورته واچو، جوړ تکړه په خیرې خیرت تماما پښتنه کوم. څه پښتنه کوي؟ الله قدرت لري چې ټوله دنیا په اګۍ کې یو ځای کې، بغیر د دې نه چې اګۍ وړه کړي او غټه کړي او دنیا وړه کړي و څنګه امکان لري؟ الله وایي کن فیکونو بیاسی. نو چې شیطان ووته خپلو بچانو ملګرو شاګردانو ته یې ویلي ودي لیده دا کورګړی داسې زر سړي ته دلایل وایي. نو دا نسم کافرولی په اسانه باندې. نو چې عالم مړي ډېر خوشحاله یم، او چې عابد مړي باک میم نه که پې مړي عابد که مړلی دي څه کوم، هغه د خپل غم کې د عابد، او عالم چې د هغه د نورو په غم کې د نور اصلاح کوي. نو ځکه زه د عالم په مرګ ډېر خوشحاله یم. نو طالبانو شیطانانو د عالم په مرګ خوشحال، د شیطانانو زمنم د عالم په مرګ خوشحاله. شیطانانو د عالم سره ورانه، د شیطانانو د زمنم د عالم سره ورانه. څه فیسبوک کې کله کله علماو پسې نادر او سپکې ویلل، دا ټول طالبانو د شیطان المسیان دي. پوهیږي که نه چې د دوی ویرسونه مونږ ختمو. دوی چې کله چېرته ویرس تیت کې دیموکراسۍ ده او دیموکراسۍ ده، افغانستان ته راغلل دیموکراسۍ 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 چیغې وکړې، پیسې الحمدلله مبارز علماو د دوی د دیموکراسۍ ویرس سره سخته مقابله وکړله. هغه ټول ویرسونه ورته تباه او برباد کړل، هېڅ چې شیم نه سول. لله الحمد د کابل د ارګ په 10 کیلومترۍ کې د موږ تاسې کلی ده. دلته دیموکراسۍ په چا باندې تاثیر کړی دی؟ چا باندې هم نه ده کړی. یو خلکو مازې یو څو نفرو ګیرې خریلي دي ورته، نور هېڅ هم نه دي کړي. نو لله الحمد. نو طالبانو دا یو لوی دلیل دی دې لپاره چې عالم سره د چا ورانه وي؟ د شیطان، او د شیطان د لمسیو سره ورانه وي. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا ويا كسان چی کافر دی لولا نزل عليه القرآن ولن نازل کیگی پدبان قرآن
جملة واحدة یودم کذالک لنثبت به فؤادک. الله وی منگ دا قرآن را نازلو لگ لگ لنثبت به فؤادک چی ثابت کو پی دیتا زڑ. ورتلناه ترتیلا منگ مرتل کڑی مرتب کڑی مد قرآن پا مرتب کولو سرا. او طالبانو ولی الله پاک قرآن یو ټول اسمانی کتابونه دا اجماع ده چې یو دم نازل دی، او یو قرآن ده چې هغه نجمن نازل سوی. بیا مې درته ویلیو 3 انزال دي پکې، 2 انزال دي او یو تنزیل ده. اوس طالبانو علما دلته و خبر کوي ولی یو دم دا قرآن نه ده نازل سوی. الله بیرته خپلوي لنثبت به فؤادک. نو طالبانو یو حکمت خدا ده چې الله قرآن زکه یو دم نه ده نازل کړی. یو دم چې یو قوم چې جاهل وي، یو دم چې احکام ورته متوجه کې عمل نه پې باندې کوي، دومره ډېر احترامي زړونو کې نه وي که نه، او چې قراره په قراره باندې احکام ورته متوجه کوي بې دومره مشکل نه لري. نن یو حکم ورته وایه سبا بل سبا، او که ټول یو دم ورته وکړي او ولاکه یو م وکړم، دا څومره سخت دین ده. یو دا ده پکې یوه پایده، او بله پایده یې دا ده هلته مولانا ورس ورته زه لاړ سه هلته لندن ته وخېږېږه دومره په زوره غږېږي، فقط ته به وایي چې دا مخابرو وطن ده. او بله مسئله طالبانو د داسې لنډ ورسه داسې ورسه هلته څوک غږېږي څه ده. او بله طالبانو دا ده امام رازي رحمه الله لیکلي دي. بل هغې دا ده چې د قرآن یو دم نازلول یو دا ده چې خلک دې عمل نه پې کوي، بل دا ده بې غومره تعظیم نه وي. یو مسله چې قرا وي هغه خلکو په زړونو کې ډېر تعظیم پیدا کیږي. که یو دم ټول احکام چاته وي بیا په زړه کې دومره ورته تعظیم و احترام نه وي. امام رازي نورې ډېرې فوایدې ورته دي. او بل امام رازي وي د فؤاد او د قلب په مابین کې څه فرق ده. فؤاد هغه غوښې ته ویل کېږي چې هغه د زړه غوښې ته فؤاد ویل کېږي، منځ کې چې کومه وینه ده او په منځ کې چې کومه غوښه ده هغې ته وی قلب ویل کېږي. دا بعضې علما فرق کوي والله اعلم. ولا یأتونک بمثل ولا یأتونک راتګ نه کوي دوی تا ته بمثل په یو مثال الا جئناک بالحق مگر مونږ راتګ کړی تا ته پې باندې تا ته په حق باندې واحسن تفسیرا او ښه لحیثت د تفسیرا، یعنی دوی تا ته چې هر مثال راوړی مونږ د هر مثال دپاره تا ته بیرته یو واضح تفسیر راوړی چې د کافر جواب پې باندې وکړی سي. الذین یحشرون علی وجوههم، الذین هغه کسان یحشرون چې راجمع کول کیږي به علی وجوههم پړ مخې په مخ باندې به داسې را روان وي الله ته. اولئک شر مکانا دوی شر دی په اعتبار د مکان، و اضل سبیلا و اضل گمراه دی لحیثیت د لارې. ولقد آتینا موسی په تحقیق سره منګ ورکړیو موسی علیه السلام ته کتاب، وجعلنا معه اخاه هارون وزیرا منګ ګرځولی ده د ده ورور هارون علیه السلام د ده دپاره وزیر. فقلنا منګ ورته ویلې اذهبا لاړ سئ الى قوم الذین هغه قوم ته چې تکذیب یې کړی کذبوا بآیاتنا فدمرناهم تدمیرا من هلاک کړل دوی په هلاکولو باندې. موسی علیه السلام طالبانو چې له مدین نه بیرته مصر ته روانېده نو د شپې کور ته راغی، د مور کور یو هغې ته چې راغی مور یې ونه پیژان، وی میلمه یم ډوډۍ راکوي. چې کېناسته پوښتنه یې وکړه وی هارون چېرته ده؟ وی هغه راځي. هغه چې راغی حضرت هارون علیه السلام وی دا څو د رښتیا دی د مور سره و، د مور نه پیژاندله ډېر وخت وتلی و، مور یې دی نه پیژانده. نو د ورته ویلې چې زه میلمه یم زړه ښځه وه ورسره کېناسته،
هارون علیه السلام راغی مور ته ویلې وي دا څوک د وی میلمه راغلی ده دی مو سره راغی کېناسته مې رالیږی هسې جوابونه نه کېږي څه کوئ کاغذونه رالیږی وخت نه وي طالبانو نو هغه ورته ویلې څه ورته وی هارون علیه السلام ورسره کېناسته وی څوک یې میلمه د کم ځای نه راغلی او چېرته ځې او خبرې ورسره شروع کړلې نو هغه ورته ویلې زه موسی یم وی کم موسی یې وی پېژندل سره دواړه غاړه په غاړه سول مور یې ډېره ورته خوشحاله سوه نو هغه ورته ویلې زه خو همدې دپاره راغلی یم چې فرعون ته ورسو الله امر کړی چې ما او تا دواړه فرعون ته ورسو بس دواړه روان سول مور یې ډېر پسې زړل کلک یې نیولې چې مزه بچیم فرعون ته تاسې څنګه ورځئ د هغې سره څنګه مقابله او مسابقه کوئ فرعون خو یو لوی ظالم ده وقوم نوح او قوم د نوح علیه السلام لما کذبوا الرسل کله چې تکذیب وکړه د رسولانو اغرقناهم اجمعین من غرق کړل دوی او اغرقناهم غرق مکړل دوی وجعلناهم للناس آیه ومګرځول دوی دا غرق دی دوی خلکو ته یوه قیسه واعتدنا للظالمین عذابا الیما مونږ تیار کړی ده ظالمانو ته عذاب الیما درد ورکوونکی وعادا وثمود ذکر کا قصه د عادیانو د سمودیانو واصحاب الرس او اصحاب الرس وقرونا بین ذلك وكلا ضربنا له الامثال او د هر یو د پاره من بیان کړي مثالونه وكلا تبرنا تتبیرا او هلاکړي مو دي ټول په هلاکولو اصحاب الرس سوق طالبانو علماوی بعض علماوی دا حنظله ابن صفوان نومیده یو پیغمبرو حنظله ابن صفوان د حنظله ابن صفوان رضی الله دا یو پیغمبرو داغه پیغمبرو چې د دې په زمانه کې او لوی مرغه و چې عنقا ورته ویلې دغه عنقا مرغه د په زمانه کې د په زمانه کې عنقا مرغه نو عنقا مرغه طالبانو د په زمانه کې نو علماوی کتابونو کې چې د با الکان تختول الکان به تختول به ورته ویلې چې د ته ویلې چې دعا وکړه به د دعا وکړه په دې عنقا مرغه باندې تندر او غورځید بیا هغه ختم سو د دنیا نه زتی عنقا مرغه ختم سو او یا څوک وي اصحاب الرس دا یو نبیو نو نبی علیہ السلام وی اول هغه سړی چې جنت ته بننوزي هغه تور غلام بننوزي نو تور غلام یو نبیو طالبانو بیا دا نبی خپل قوم ته تبلیغ کو په بنی اسرائیلو کې دوی د دې نبی خبرې نه منلې بیا بالاخره دا کافران را جمع سولې وڅای وویستله یا یې وڅا وه دې چا کې دا نبی واچو پاس نه یوه غټه تیږه پې کېښودله دا تیږه چې پې کېښودله نو ډیر وخت په دې باندې ووته نو دغه تور سړی په دې نبی ایمان راوړی د به لرګي خرڅول غره نه به یې راوړل خرڅول به او بیا به یې دغه راخیسته څه ورته وایي دا پیسې به یې راوړلې دې نبي ته به یې ډوډۍ اخیستله څا ته به یې وراچوله او نوره به یې د خپله خرچه کوله بیا یو څه وخت بعد دا تور سړی لاړ صحرا او دشتې ته هلته ویده سوی چې کله دی ویده سوی ده په یو لرګي را ټول کړل چې ویم تړل بس خوب پې راغلی یو طرف باندې چې ویده د 1 کاله پې خوب سوی بیا په دا بل اړخ را اوښتلی 1 کاله یې په دې اړخ باندې خوب کړ دلته په دې 14 کلونو کې دا خلک راغلي د نبي ته راغلي چې دا څاک یو تیږې چې جګې کړي چې نبي لا ژوندی ده نو دوی پوه سول چې دومره زمانه څوک ژوند نشي کولی نو دا د رښتیا د الله نبي ده بیرته یې راویستلی چې راویستلی ده ټول قوم په د ایمان راوړ ایمان یې پې باندې راوړ مسلمانان سول نبي تر پوښتنه وکړه تور سړی چیرې تور سړی پته نه لګېږي بیا هغه ورته ویلي وو هغه نبي بیا ډېر وخت په دوی کې و بیا چې مړ کېده وصیت یې کړی و چې کله زه مړ سوم پس د ایمانه د مادې د تاسې دپاره عالمه او مشر هغه تور سړی وي بیا 14 کاله بعد تور سړی بیرته راغی چې پوښتنې وکړله ډېر وخت وتلی ده
هغه نبی باندې بیا دوی ایمان هم راوړی. نو څوک وي اصحاب الرس دغه خلک ول. وقرونا بین ذلک وكلا ضربنا له الامثال وكلا تبرنا تتبيرا. ټول مو هلاک کړي ول په هلاکولو سره. ولقد اتوا على خدا قصه طالبانو سل په سلو کې صحیح نه ده کنه، ځکه الله پاک کوئی مونږ خو هلاک کړي ول، دا خو هلاک نه دي کنه، دا خو قصې نه معلومیږي کله هلاک سول. ولقد اتوا على القريه په تحقیق سره خامخا په تحقیق سره اتو تیری کی دوی راتک کئی علی القریة التي په اغه کلی امطرت مترسو چې باران پی سوی باران د بدی معنا د تیګو باران. افلم یکونو یرونها ایا ندی دوی چې ویني دغه کلی چې صدم نومیږي. بل کانو لا یرجون نشورا بلکې دوی امید نه لري د بیرته راپورته کېدلو. وَإِذَا رَأَوْكَ کله چې تا وویني یتخذونک ننیسي تا دوی الا هزوا مگر په مسخرو. تا ته وایي هذا الذي بعث الله رسولا ایا دغه د چې الله رسول را لېږلی. ان کادا قریب دا لیضلنا سمن گمرا کی عن آلهتنا لخپل خدایانو بوتانونا. یعنی داغ رسول دا چې الله وایي چې زه الله را لېږلی او موږ لخپل خدایانو نه تیروي چې د خدایانو عبادت مه کوئ. لولا ان صبرنا علیها که موږ صبر نه وی کړی په خپلو بوتانو باندې. وسوف يعلمون زرد پوی بسی دوی حین پغه وخت کې يرون العذاب چې دوی وویني عذاب. من اضل سبیلا چې ډیر څوک ډیر من اضلو چې څوک ډیر گمراه ده لحیث الدلاره. ارأیت خبر راکا ارأیت توینی من اتخذ الهه هواه اغه څوک چې نیولې ده خپل معبود خپل هوا چې ارڅور توای خپل خواهشات. افانت تكون علیه وکیلا ایت په دوی باندې وکیلو نگهبانه. ام تحسبو ایا ګمان کوي ته ام تحسبو ایا ګمان کوي ته ان اکثرهم یسمعون چې اکثر دی دوی با اوري او یعقلون پویږي با. انهم ندی دوی الا کل انعام مگر لک چارپایان بل هم اضل سبیل.